تاسو باندې یو نظم وړاندې کوم وای په خیال حاوی په تصور احاطه نه کیدا په خیال حاوی په تصور احاطه نه کیدا دا سړی څنګه دی او څوک ته فیصله نه کیدا دومره اسانه یې د مینې ترجمه نه کیدا ما نه په دومره پهلوګانو تبصره نه کیدا باسط د وصل خاموشۍ کې د دوه زړونو درزا که د فراق د ماښامونو لمبجنه سویلې باسط په غرونو کې د ژوند ورکه پرسوزه ټپه که د بیدیا د لیونیو واره ګرده چغه باسط د هر غرمو کې سوره د چینار د قامت که کنګل کنګل جنورۍ کې تړم تړم ټکور باسط د میندو د تڼاکو سپورو شونډو سلګۍ که د پلارانو د مات وجود نمکینې خولې باسط د دې وطن د پیغلو د شالونو پیوند که د ظلمو د ترمو ترمو ګریوانونو رڼا باسط د مړاو زلفو په زانګو کې ګلاب که د ابۍ د تالا شوي جولۍ سپینه اوښکه باسط د سرې جنډې د سور شهید د وینې خمار که د بابړې په سینه کې کړنګېدلی اواز باسط په رنګ د باچا خان د ارمانونو تصویر که د دې خاورې د خمیر په زړه کې سور انقلاب باسط د خاورې د عظمت یو ملا تړلی خادم که په دې شور کې د یووالي د سندرې غلام باسط د کلي د مجبورو ګل جمالو جواب که د وطن د ګلندامو د حرمت مپټا ما ویل څوک دی باسط څنګه دی او کوم دی باسط چې د احساس په کشاده جولۍ کې هم ناراضي څومره رڼا به تر نه یو سمه پله په لپو دا پلوشې خو په حمس سپوږمۍ کې هم ناراضي نو دا د وفا استعاره دا د الفت ښاغلی نظم نه اوړي د غزل د درد او بند اوړي دغه یو ژوند او په دې ژوند باندې سندرې لیکل دغه کوم ژوند دی چې هر ژوند پکې د ژوند اوړي ګل کري مینه راوړي خاورې ته لګیا دی باسط سفر کوي نه په ثواب نه په ګناه دی باسط زما د کلي فرعونانو ته موسی دی باسط په مخ روان دی په تیارې نه په رڼا دی باسط مرګه راځه پښتون د خپله په تا روا دی باسط ته وایې ستا دی باسط زه وایم زما دی باسط د افتخار غازي په کلي کې پیدا دی باسط که ژوند وي رند دی او که دین ته شوه ملا دی باسط زما د سرې باچاخانۍ د هوریت چغه ده د سرې جنډې د باکرداره سیاست چغه ده څو که د عدم تشدد د روایت چغه ده بل خواته سره د ولي خان د بغاوت چغه ده که د حیدر د مستي توري د شرنګار نښه ده نو د ایمل د کابلي سوق د ګزار نښه ده که د بابک د سیاست او د کردار نښه ده نو د پپو د افتخار نښه ده چاپیرا شرمخانو خو ونه یریدلی د کور په لار کې د ډاګوالو خو ونه یریدلی شاته په تا پسې کسانو خو ونه یریدلی او په سر د بلا کارغانو خو ونه یریدي سر د یزید تخکته نه کړو د شملې بچیا ای د نوخار د ډنګو غرونو د جذبې بچیا په تا ژوند یم د همه خټک نامې بچیا د لوپټې تپوس کوه د پښتنې بچیا او باچا خانیا سر د بیلا خدار مخر سوا باچا خانیا لپټا او دستار مخر سوا شل رقیبان دې در نتاو شي په یار مخر سوا د سرې جنډې حرمت په یو دکاندار مخر سوا منظر به تا پسې ځي ته په باچا خان پسې ځه زه به تا نه خرڅوم ته خپل سالار مخر سوا سبا دې وار دی دا ټول کله به په تا پسې ځي د لوږې مرشه خو باسطه نوخار مخر سوا ډېر ښه یو ځل بیا ډېر لاسونه په کار دی ډېر ښایسته نظم و